د سبانو د ایمان د داستان څلوېښتمه برخه. د اصحابانو د ایمان داستان. لیکوال حضرت امام الواقد الواقدی، ژباړن مولوی صدیق الله مشال، ویونکی سید جلال زاهد. بسم الله الرحمن الرحیم. د اصحابانو د ایمان داستان د څلوېښتمې برخې محترم اوریدونکو، په دې هیله چې روغ جوړ صحتمند او خوشحاله به یاستئ او د ژوند په ټولو چارو کې به کامیاب او بریالي یاستئ. ښه، مونږ په 19 برخه کې دې ځای ته رارسېدلي وو چې کله چې ابو جعید له ابو عبیده رضی الله تعالی عنه سره خبرې وکړې او هغه ته یې وویل چې تاسو ماته کوم امتیاز راکوئ چې زه له رومیانو سره چم وکړم او هغه هلاک کړم او بالاخره تاسو کامیاب شئ. هغوی وعده ورکړه، خو څو شپې ابو جعید راغی، ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ته یې وویل 500 نفر ماته راکړه. هغوی یې له ځان سره بوتلل او د شپې یې په رومیانو باندې حمله وکړه. له هغه خوا یې 500 مجاهدینو ته هغه پل وښود چې په دریاب باندې واوړي، ولې دوی ته یې وویل چې تاسو وینئ چې مسلمانانو ورونه بل کړي، نو په تاسې جګړه کوئ، زر ورشئ او دفاع یې وکړئ. دوی د شپې ورغلل او بالاخره په اوبو یا په دریاب کې غرق شول. په دې وخت کې راوي وایي چې کله سهار شو، ماهان د حقیقت معلوم شو او هغه څه ورته ښکاره شول چې د دوی عسکرو ورڅخه مخامخ شوي وو. نو نوموړي په دې پوه شو چې حتما به هلاکېږم. څلوېښتم برخه له همدې ځایه شروع کوو. ماهان د لخم قبیلې یو سړی راوبلی، مسلمانانو ته یې ورولېږئ او ورته ویې ویل تاسو په دې پوه شئ چې جګړه لکه د څا سلواغې کله یوه لوړه او کله بله لوړه وي. دنیا ختمېدونکې ده. تاسو له موږ سره چل وکړ، تاسو له بغاوته لاس واخلئ، ځکه بغاوت تباهي ده. تاسو یوه ورځ جګړه وځنډوئ چې کله هغه ورځ سبا شي زموږ او تاسې ترمنځ به نوره وروستۍ پرېکړه کیږي. راوي وایي د لخم قبیلې سړی ابو عبیده ته راغی، لیک یې ورته وسپاری. ابو عبیده غوښتل چې دا غوښتنه یې ومني، خو خالد ورڅخه ایثار کړ او ورته ویې ویل ای امیره، دا کار ونه کړي، دښمن نور د زوال پر درشل ده. ابو عبیده استازي ته وویل خپل امیر ته ورشه او ورته ووایه موږ جګړه نشو ځنډولی، بلکې زموږ جګړې ته بیړه ده. استازي ماهان ته راغی او د ابو عبیده په ځواب کې خبر کړ. پر نوموړي دا خبره ډېره درنه تمامه شوه. غوسه یې څرګنده کړه او تکبر یې وکړ. ویې ویل ما خپل ځان له دې خپل عربو بند کړی و چې له دوی سره د سولې په تمه وم. زما د مسیح په ذات قسم وي که له ما پرته بل څوک ورووځي. وروسته یې پر رومیانو د شاهي تخت پر ځانګړي ساتندویانو او پر هغه چا غږ وکړ چې د ده په سختي کې د قربانۍ ورکولو پرې باور و او امر یې ورته وکړ چې تیاری ونیسي. دوی هم تیار شول. ماهان په داسې حال کې د لښکر په مقدمه کې وروتی چې صلیب یې تر مخ اخیستل شوی و او مسلمانان هم د جګړې دپاره درېدلي وو. هغه داسې چې کله ابو عبیده مسلمانانو ته د سهار لمونځ وکړ او امر یې ورته وکړ چې په بیړه د جګړې تیاری ونیسي او په مورچلو کې ځای پر ځای شي. دوی هم د خپل امیر تعمیر وکړ او دا یې باور و چې بریمن یو. ابو عبیده د بیرغونو خلک صف ودرول. په خپله ابو عبیده او خالد بن ولید له هغه سپرو سره ودرېدل چې دوی د زحف په نامه سره نومولي وو. لمر څرک واهه، جرجیر او د روم ځینې نور سرداران راووتل. د مبارزې غوښتنه یې وکړه او ویې ویل د عربو د امیر پرته د بل څوک مبارزې ته نه راوځي. ابو عبیده د ده خبره واورېده، بیرغ یې خالد بن ولید ته ورکړ او ورته ویې ویل ای ابو سلیمانه، بیرغ دې له تا سره وي، که زه روغ رمټ راستون شوم بیرغ زما ده، او که یې شهید کړم بیرغ تر هغو له ځان سره وساته تر څو چې حضرت عمر یوه پرېکړه او انتخاب کوي. خالد وویل ته به نه ورځې، زه ورځم. ابو عبیده وویل نه، زه یې غوښتی یم، حتما به زه ورځم، ته په اجر کې راسره شریک یې. د یو مسلمان هم خوښه نه وه. ډېر مجاهدین ورته راوړاندې شول او ویې غوښتل چې د ده پر ځای مبارزې ته ور وړاندې شي، خو ده ورسره ونه منله او پخپله ور ووتلی. ابو عبیده چې کله ورغی او جرجیر ولید، پوښتنه یې ورڅخه وکړه ته د همدې لښکر امیر یې؟ ابو عبیده ورته وویل زه هماغه څوک یم چې تا مبارزې ته رابللی وم. اوس پر میدان حاضر یم، یا به تاسو ټولو ته ماتې درکوم یا به تا وژنم او له تا وروسته به د ماښام د وژلو واره وي. جرجیر ورته وویل د صلیب ډله به
تا مغلوب کوي. جرجیر پر ابو عبیده برید وکړ او جګړې دوام پیدا کړ. خالد ورته کتل او ابو عبیده ته یې دعاوې کولې. نورو مسلمانانو هم خدای جل جلاله ته د دعا لاسونه پورته کړي وو او د سلامتیا او نصرت دعاوې کولې. راوی وایي جرجیر د ابو عبیده له مخې وتښتېد او د خپل لښکر لور ته یې مخه کړه. ابو عبیده ورپسې منډې کړې خو جرجیر بیرته پرې راوګرځېد او دواړو وارونو سره تبادله کړل. خو د ابو عبیده واره یې وړاندې او کار یې پر سټ یې ولګېد او مرکنډه یې ورماته کړه. ابو عبیده او ټولو مسلمانانو له ډېر خوښۍ څخه د تکبیر چغې وکړې. ابو عبیده د جرجیر د مقتل په وړاندې ودرېد. د ده غټې جثې ته حیرت یووړ او د ده له سلبه یې هیڅ شی هم نه راواخیستل. خالد بن ولید پرې نارې کړې ای امیره خدای جل جلاله دې خیر درکړي، تا خپله وظیفه سرته ورسوله، بیرته بیرغ ته راشه. خو ابو عبیده ونه منله. نورو مسلمانانو لوړه وکړه. نوموړی راوګرځېد او د خالد بن ولید له لاسه یې بیرغ واخیست. ماهان چې کله جرجیر ته وکتل دا ډېره پرې درنه شوه ځکه نوموړي د همدې لښکر غټ رکن و. قصد یې وکړ چې ماتې وخوري. وروسته یې له ځان سره وویل زه به د هرقل په وړاندې څه عذر ولرم چې وړاندې یې کړم حتما زه په خپله مبارزې ته ورځم. که قتل شم له پیغوره به خلاص شم او که سالم پاتې شم د هرقل پر وړاندې به مې ښه دلیل وي تر دې چې د تېښتې لاره ونیسم. وروسته نوموړي خپل تیاری ونیو او خپل ملګري په دې خبر کړل چې د مبارزې قصد لرم. خپل ښکلي او لوړ قیمت سامانونه یې راواخیستل او داسې برېښېدی لکه د سرو زرو غر راووتی. د ده عسکري جنرالان، قسیسین او راهبان ورته راغونډ شول. نوموړي ورته وویل هرقل تر تاسو په دې کار ډېر ښه پوهېدی. ده سوله غوښته خو تاسو یې مخالفت وکړ. دا ده چې اوس خپله مبارزې ته ورځم. په دې وخت کې د شاهي دربار خصوصي بطریق چې دیندار شخص بلل کېدی د کنیسو او راهبانو به یې درناوی کاوه او د انجیل د اوامرو ډېر تابعدارو ورته راوړاندې شو او ورته ویې ویل زما د مسیح په حقیقت قسم وي زه مسلمانانو ته ورځم او د جرجیر کسات او غچ ورڅخه اخلم، یا به ځان پرې وژنم او یا به هغه څوک وژنم چې جرجیر یې وژلی دی. وروسته یې ماهان ته وویل پر ما جهاد فرض شوی، زه د مسیح فرض ادا کوم او حتما مبارزې ته وردانګم. راوی وایي ماهان ور پرېښود. نوموړي مبارزې ته تیاري ونیوه. د همدې جنرال نوم جرجیست و. زغره یې اغوستې او پر هغې برسیره یې د اوسپنې یوه جامه اغوستې وه. توره یې اوږې ته اچولې وه. راهبانو د فتحې دعاوې ورته وکړې او پر کنیسو کې کوم څیزونه دودېدل هغه یې ورته دود کړل. د عمریې یو راهب ورته راوړاندې شو. په غاړه یې یو صلیب و. هغه یې ورکړ او ورته ویې ویل دا د مسیح د فتحو صلیب دی. له راهبانو څخه یو بل ته په میراث پاتې شوی او هغوی مسح کړی. دا به ستا مرسته کوي. جرجیس ورڅخه راواخیست او په عربي ژبه یې نارې کړې مبارزې ته راوړاندې شي. نوموړي دومره فصیح عربي ویله چې د عربو دا ګمان شو چې دا به نصراني عرب وي. ضرار بن ازوري مقابلې ته وروتی چې کله ورنږدې شو د ده پراخ او پلن تندی ته یې وکتل. نوموړي پر دې پښیمانه شو چې ولې له دومره درنو اشیاو سره د ده مقابلې ته راووتی او له ځان سره یې وویل څوک چې اجل ته حاضر شي له هغه سره داسې لباس وړ نه ده. بیرته شاته راوګرځېد. د خلکو دا ګمان شو چې د ویرې له کبله راستون شو. یو تن وویل ضرار له رومي څخه راوتښتېد او د هېچ چا نه یادېږي چې د ماتې خوړلې ده. له هېڅ چا سره خبره ونه کړه. خپلې خیمې ته ولاړ. خپلې اغوستې جامې یې وایستلې. یوازې پرتوګي پرېښود. لینده توره او ډال یې راواخیست او بیرته لکه ګړندی هوسۍ میدان ته راغلی. که ګوري مالک نخعی تر ده وړاندې د جنرال مقابلې ته رارسېدلی. مالک ډېره دنګه ونه درلوده چې پر آس به سپور شو. پښې به یې پر ځمکه ورسره کشېدې. نوموړي نارې کړې د خدای جل جلاله دښمنه ای د صلیب بنده د یو نجیب سړي مقابلې ته راشه چې د محمد ناصر او حبیب ته. رومي د ویرې له کبله ځواب ورنه کړ. راوی وایي دی ورپسې ورغلی. غوښتل یې چې برید پرې وکړي او په نیزه یې ووهي خو د اوسپنیزې جامې له کبله ونه توانېد چې ویې وهي. د ده پر ارس یې واری وکړ او په تشه کې یې وواهه. نیزه یې تر بل لوري ووتله او رڼه برېښېده. آس وسوځېد او په تېښته شو. مالک غوښتل چې خپله نیزه ورڅخه راوباسي خو ونه توانېدی ځکه نیزه د اس په پښتیو کې بنده وه او جنرال پر اس سپور و. د دې وس یې نه درلود چې وښورېږي ځکه نوموړي د اس په زین پورې ځان په زنځیر تړلی و. آس پر ځمکه راپرېوت
مسلمانانو ولیدل چې ضرار د لور ته د هوسۍ په ډول منډې وروهي. له ور رسېدلو سره سم یې پر سر په توره ووهه، 2 ځایه کړ، صلیب یې ورڅخه واخیست. مالک ورته راغی او ورته ویې ویل ضراره دا دې څه وکړل؟ زما په ښکار دې ځان را شریک کړی. ده ورته وویل زه در شریک نه یم، زه د صلیب څښتنه او صلیب زما کیږي. مالک ویل ما یې اس وژلی. ضرار وویل ډېر ځله یې کوښښ کوونکي ناسته ګټي هغه یې خوري. مالک نخي وخندل او ویې ویل دا ښکار ستا ده، خدای دې تا ته مبارک کړي. ضرار ویل ما ټوکې کولی، وایې خله قسم په خدای جل جلاله که یو شی هم زه واخلم دا ستا دی او ته یې حقدار یې. وروسته یې د رومي وسله او سامانونه ور وکښل، پر اوږو یې راواخیستل. دومره درانه و تر دې لاندې تللی نه شوی او خولې ترې څڅېدلې. زهیر بن عبید وویل ما ضرار ولید چې پیاده روان و او مالک پر اس سپور و او سامان یې د مالک په خیمه کې واچوه. ابو عبیده وویل زما مور او پلار تر داسې قوم قربان وي چې ځانونه یې د خدای جل جلاله په لاره کې هیبه کړي او د دنیا اراده نه لري. راوی وایي کله چې دا جنرال ووژل شو د ماهان ښی مټ پرې شو، پر خپل قوم یې غږ وکړ. هغه ورته راغونډ شول. ده ورته وویل ای د بادشاه مقربو ملګرو زما خبره واورئ او بادشاه ته یې ورسوئ. ورته ووایاست چې د دې دین د بري دپاره ما هم ممکن کوښښ وکړ، د ملک د دې پاس هڅه مې وکړه او د ده د ساتنې او تمامیت دپاره وجنګېدم. زما سره دا وس نه و چې د اسمان پر رب غالب شم، ځکه د عربو ته پر مونږ بری ورکړ او زمونږ ملک د دوی په ولکه کې ورکړ. نور له ما سره داسې څه نشته چې زه تر هرقل پورې ورشم. زه د وهلو او ویشتلو میدان ته ورځم. ما قصد کړی چې صلیب له ستاسو څخه یو فرد ته ورکړم او زه مبارزې ته وړاندې شم. که چیرې قتل شم له پیغوره او د هرقل له ملامتیا به خلاص شم، او که مې بری پر نصیب شو مسلمانان به پر شا کړم او سالم به راستون شم. هرقل ته به دا معلومه شي چې ما سستی نه ده کړې. دوی ورته ویل ای ملکه ته جګړې مه وروځه، موږ تر تا وړاندې ورځو، چې موږ ختم شو بیا چې ته څه غواړې هغه وکړه. راوی وایي ماهان لوړه وکړ چې تر ما وړاندې به هېڅ څوک ور نه شي. د چې کله قسم وکړ نور عسکرو هم دا راګرځېدلو هڅه ونه کړه. وروسته د خپل زوی راوغوښت، صلیب یې ورکړه. ورته ویې ویل زما پر ځای ودرېږه. ماهان ته جنګي وسایل راوړل شول او هغه یې واغوستل. امام واقعي وایي هغه سامان او وسله چې ماهان جګړې ته له ځان سره راوړې وه په 80,000 دیناره قیمت شوې وه، ځکه ټول شیان یې پر جواهرو ښایسته شوي وو. کله چې نوموړي د وتلو قصد وکړ یو راهب ورته وړاندې شو او ورته ویې ویل زه مبارزې ته ستا وتل وړ کار نه بولم او نه ورسره موافق یم. ده ورته ویل ولې؟ هغه ورته ویل ما ستا په اړه خوب لیدلی، ته بیرته پاته شه او بل څوک دې مبارزې ته ورووځي. ماهان وویل زه دا کار بالکل نشم کولی، ما ته تر پیغور مرګ وغوره ده. راوی وایي دوی خپل دودیز شیان ورته ورکړل او رخصت یې ورکړ. ماهان لکه د سرو زرو غونډۍ د جنگ میدان ته راووتی، د دواړو صفونو په منځ کې ودرېد او د مبارز غوښتنه یې وکړه. خپل نوم یې یاد کړ، اول ځل خالد بن ولید وپېژن او ویې ویل دا ماهان دی، ته همدې لښکر مشر او مبارزې ته راوتلی دی. قسم په خدای جل جلاله که خیر ومومي. په داسې حال کې چې ماهان د خپل نامه باندې د ویرولو کوښښ کاوه، د اوس قبیلې یو خام هلک ورووتی او ویې ویل قسم په خدای جل جلاله زه د جنت ډېر شوق لرم. د ماهان په لاس کې د سرو زرو یو عمود و، په هغه سره یې مجاهد هلک وواهه، په شهادت یې ورساوه او روح یې جنت ته پرواز وکړ. ابو هریره وایي هلک چې کله پر ځمکه راوولید ما ورته وکتل چې په همدې وخت کې د اسمان لور ته اشاره کوله او پر څهره یې د خوابدۍ نښې نه لیدل کېدې. زه پوه شوم چې ډېر خوشحال ده او حورالعین یې لیدلی دي. راوی وایي ماهان د ده د مشهد په وړاندې ودرېد، زړه یې قوي شو او د بل مبارز او سیال غوښتنه یې وکړه. هر مسلمان دې ته تیار شو چې د مبارزې ته ووځي او دعا یې کوله ای خدای جل جلاله د ده قتل زما په نصیب کړي او زما په لاس یې ووژنې. خو تر ټولو اول مبارزې ته مالک نخعي ورغلی، په میدان کې ورسره مخامخ شو. مالک تر ماهان وار د مخ کړ او ورته ویې ویل ای ناسنته ته د هغه چا په وژلو مه غره کېږه چې شهید دې کړ. زموږ ملګري د خدای جل جلاله د لقا ډېر شوقي وو، بلکې زموږ هر فرد د جنت شوقي دی. که غواړې چې په جنت کې زموږ ګاونډی شي نو د شهادت کلمه ووایه او یا د جزیې منلو ته غاړه کېږده او که نه هلاکېږي. ماهان وویل ته زما سیال خالد بن ولید یې
مالک وویل نه زه مالک نخعي د رسول الله ملګری یم. ماهان وویل زه به حتما جګړه کوم. وروسته پر مالک نخعي برید وکړ. دواړو کوښښ کاوه چې خپل حریف ووژني. ماهان عمود راویست، مالک نخعي پر خول پرې وواهه او د سترګو باڼو یې پرې څیرې شو. له هغې ورځې څخه نوموړی په مالک نخعي الاشتر سره مسما شو. ویل کېږي چې کله مالک د ماهان د ګزار درد محسوس کړ، قصد یې وکړ چې بیرته د مسلمانانو د لښکر لور ته وروګرځي. وروسته یې له ځان سره فکر وکړ او دا یې په زړه کې وروګرځېده چې خدای جل جلاله مې مرستندوی دی. د ده تر مخ وینې بهېدلې. د خدای جل جلاله دښمن دا ګمان کاوه چې مالک مې وواژه او انتظار یې یوست چې کله به پر ځمکه را پرېوځي. په دې وخت کې مالک حمله پرې وکړه. مسلمانانو پرې چیغې کړې ای مالکه، له خدای جل جلاله څخه مرسته غواړه، خدای جل جلاله دې پر خپل سیال بریمن کوي. مالک وایي ما له خدای جل جلاله د مرستې غوښتنه وکړه او پر نبي کریم صلی الله علیه وسلم مې درود ووایو. سخت ګزار مې پرې وکړ، زما توره پرې ولګېده، خو سم کاري ګزار نه و. زه پوه شوم چې اجل یې نه دی راغلی. ماهان چې کله ګزار محسوس کړ پر منډه ولاړ او په خپل لښکر کې پټ شو. امام واقدي وایي کله چې ماهان د مالک اشتر له مقابلې څخه ناوسی او په تېښته شو، خالد بن ولید پر اسلامي سرتېرو غږ وکړ ای د الهي مرستې وړ خلکو، اوس لا پر دښمن برید وکړئ، دوی په ویره کې دي. وروسته خالد او ورسره ملګرو برید پیل کړ. نورو امیرانو هم د ده په ډول خپل عسکر قمنده کړل. مسلمانانو د تکبیر او تهلیل په ویلو سره پر دښمن ورغلل. لږ وخت رومیانو مقاومت وکړ چې کله لمر ولید او پر افق تیاره راخوره شوه، رومیانو ماتې وخوړه. مسلمانانو ورپسې شول چې څرنګه یې زړه و هغسې یې ورسره وکړل. ځینې اسیران او ځینې ووژل شول. تخمینا 100,000 ووژل شول. دغومره اسیران او دې ته نږدې په وادي ناقصه کې غرق شول. بېشمېره رومیان په غرونو او شیلو کې تیت پرک شول. د مسلمانانو آسونه ورپسې وو، وژل او اسیران کولې. له غرونو څخه یې ډېر اسیران راکوز کړل. جنگ تر هغو دوام درلود چې څو ښه تیاره شوه. ابو عبیده امر وکړ تر سهاره یې پرېږدئ. مسلمانان هم د امر د تطبیق په منظور ورڅخه راستانه شول. لاسونه یې له زرو، غنایمو، د زرو له لوښو او بېلابېلو سامانونو څخه ډک ول. دا په داسې حال کې ده چې دې جګړې ته شاوخوا 8 نفر راغلي ول. امام واقدي وایي ابو عبیده د مسلمانانو ځینې کسان د غنیمتو په راغونډولو وګمارل. مسلمانانو شپه ډېره په خوښۍ تېره کړه. چې کله سهار شو د رومیانو هېڅ سرک نه و. ډېر افراد یې د شپې په تیاره کې په ناقوسه نومې وادي کې غرق شوي وو. امیر بن یاسر وایي ما ته نوفل بن عدي له جابر بن نصر، هغه له حمید بن مجید څخه حدیث بیان کړ او ویل ابو عبیده اراده وکړه چې د مشرکینو مړي وشمېري. نوموړی ونه توانېد چې دا کار وکړي. امر یې وکړ چې له دې وادي څخه نلونه راوړي او په هر مړي یو نل ودروي. وروسته یې مصرف شوي نلونه وګڼل. 1.5 نفر وو، له هغه افرادو پرته چې په ناقوسه کې هلاک شوي وو. د بندیانو شمېر 40 تنه وو. د مسلمانانو د لښکر 4,000 تنه شهیدان شوي وو. ابو عبیده د یرموک د جګړې په میدان کې ډېر داسې سرونه وموندل چې دا درک یې نه معلومېده چې دا د مسلمانانو دی او که د کافرانو دی. وروسته نوموړي د مسلمانانو شهداو ته لمونځ ورکړ او د دښمن په لټ پسې د غرو شیلو لاره ونیوله. یو شپون په مخه ورغلی. له هغه څخه یې پوښتنه وکړه چې د رومیانو څوک به په مخه نه وي درغلي. هغه ویل یو جنرال چې تقریبا 40,000 عسکر به ورسره وو راباندې تیر شو. امام واقدي وایي همدا ماهان علیه اللعنه و. خالد بن ولید په داسې حال کې د ده په لټه کې و چې د زحف په نامه نومول شوي عسکر ورسره مله وو. دمشق ته نږدې لاندې کړل چې کله پرې ورښکاره شول، ده ورسره ملګرو مسلمانانو په یو غږ سره د تکبیر ناره او برید پرې وکړ. تورې یې پکې وچلولې او ډېر کسان یې ورڅخه ووژل. ماهان له خپل آس څخه پیاده شو. څوک وایي د دې دپاره پیاده شو چې ځان ورک او له قتل څخه خوندي کړي. خو یو مسلمان ورته راغی. ده له خپل ځان څخه د دفاع هڅه وکړه. مجاهدین پرې بار شو او ویې واژه. د ده په قتل کې اختلاف دی. څوک نعمان بن جهله الازدي، ځینې عاصم بن خوال الیربوعي یادوي. امام واقدي وایي د دمشق خلک د خالد بن ولید مخې ته وروتل او ورته ویې ویل موږ اوس هم پر هغه عهد یو چې وړاندې زموږ او ستاسو ترمنځ پرې شوې وه. خالد ورته وویل تاسو پر خپل عهد اوسئ. نوموړي د رومیانو په طلب پسې ولاړ
او هر ځای چې به یې وموندل وبه یې وژل. آن چې د عقاب غاښې ته ورسېد هلته یې ورځ تم شو، وروسته حمص ته ولاړ، هلته یې واړول. عبیده ته د ده حال ورغی، هغه هم ورپسې راوکوچېد او له خپلو ملګرو سره تر ده پورې راورسېدل. راوی وایي د اسلامي لښکر امیران د شام هرې سیمې ته پر رومي ماتې خوړلو عسکرو پسې ولاړل، وروسته سره راغونډ شول او دمشق ته راغلل. ابو عبید غنیمتونه راجمع کړل، 5 برخې یې ورڅخه واخیستلې. عمر بن خطاب ته یې د فتح د زیر په نیت یو لیک داسې ولیکی: بسم الله الرحمن الرحیم، والصلاة الله على نبیه المصطفى ورسوله المجتبى وبعد. د ابو عبیده عمیر بن جراح له لوري و امیر المؤمنین عمر بن خطاب ته زه د هغه خدای جل جلاله حمد وایم چې شریک او ساری نه لري، او د هغه د نعمتو له کبله د خدای جل جلاله شکر ادا کوم چې موږ ته یې را په برخه کړل، او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم شفیع الامت په برکت یې پر موږ دا خاص لورینه وکړه. ای امیره، ته به دې پوه شه چې موږ په یرموک کې میشت وو، او زما پر وړاندې موږ ته نږدې د رومي لښکر امیر ماهان خپل ځواکونه تیرا کړل. مسلمانانو تر اوسه د دوی په څېر ګڼ شمېر لښکر نه و لیدلی. خدای جل جلاله په خپل خاص فضل او کرم سره موږ پر دوی بریمن کړو. 150,000 عسکر مو ورڅخه ووژل، 40 سره مو اسیران کړل. د مسلمانانو 4,000 سرتیري په شهادت ورسېدل، او خاتمه یې خدای جل جلاله پر شهادت کړه. د جګړې پر ډګر ځینې داسې سرونه هم وموندل چې پیژندګلوي یې ناشونې وه، هغوی ته مې لمونځ ورکړ او دفن مې کړل. ماهان په دمشق کې د عاصم بن خوله په لاس ووژل شو، او تر فتح وړاندې د حمص یو رئیس چې ابو جعید نومېده دوی ته یوه حیله جوړه کړه. په ناقصه نومي وادي کې دوی اوبو ته واچول. دومره زیات تعداد عسکر مړه شول چې له خدای جل جلاله څخه پرته بل چاته تعداد نه دی معلوم. دغه مات خوړلو عسکرو شمېر چې په غرو شیلو کې مړه شول او موږ شمارلی دي 90,000 تنه دي. موږ د مالونو، آسونو، کلاو، ښارونو او شتمنیو څښتنان یو. دا لیک مو تا ته تر فتح وروسته درولېږی. موږ اوس په دمشق کې دیره یو. والسلام علیک ورحمة الله وبرکاته وعلى جميع المسلمین. لیکې سره ونغښتی، مهر یې پرې ولګاو. حذیفه بن یمان یې راوغوښت، لیک یې ورکړ. 10 تنه مهاجر او انصار مجاهدین یې ورسره ملګري کړل او ورته ویې ویل دا د زیري لیک امیر المؤمنین ته ورسوئ او دا ستر زیری پرې وکړئ، ستاسو اجر پر خدای جل جلاله ده. حذیفه لیک راواخیست، دی یې ورسره 10 تنه ملګري سمدستي روان شول. شپه او ورځې ګړندی سفر وکړ او مدینې ته ورنږدې شول. د اصحابانو ایمان داستان د 40مې برخې محترمو اوریدونکو، دا وه د موږ نننۍ برخه. موږ په خاصو دعاګانو کې یاد ساتئ. په الله مو سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.